سلام وخت مو پخیر نن یک شمه در عمل مریض کال د مرغومی دیر شمه چې د جنوري د شلمې نیټې سره سمونتري پاونکړی د دې مهال خبرونه سر کې څو مهم خبرونه سر ټکی ولسمشریزو ټاکنو ته د کاندیدانو د نوم لیکنې پای چند مامور سابقه که ظرفیتشان نه شاگرد نه میگرفتانشان آمدن طرح حکومت موقت میگن دوباره فکر کنند. وصله والا طالبانو ته د زلمی خلیل زاد خبرداری. طالب ها مسئولیت برهم زدن فرصت بر صلح با اوده گرفتن. او په سومالیا کې په الشباب دلی د امریکا هوایی برید. دا هم بشپړ خبرونه وایم. نسرین شیرزاد بشید. ولسمشر محمد اشرف غنی په ولسمشری زو ټاکنو کې د ګډون لپاره نوملیکنه وکړه. ښاغلي غنی تر ټولو تر نوملیکنې وروسته ټینګار وکړ چې پلانونه یې ډیر پر سولې، امنیت، اقتصاد او غوره حکومتوالۍ متمرکز دي. محمد اشرف غنی همدارنګه د لنډمهاله حکومت اوازې رد کړي او ټینګار یې وکړ چې هیڅ ډلې ته د دا ډول حکومت د رامنځته کولو اجازه نه ورکوي. نوموړي په ورته وخت کې له طالبانو یو ځل بیا وغوښتل چې له حکومت سره سولې ته کښېني. اکبر لودین په دې اړه ریپورټ لري. د ولسمشریزو ټاکنو لپاره د نوملیکنې په وروستۍ ورځ ولسمشر محمد اشرف غنی هم د کاندید په توګه خپل نوم ثبت کړ. ښاغلي غنی تر نوم ثبتونې وروسته د لنډمهاله حکومت د رامنځته کېدو اوازې په کلکه رد کړې. افغانستان حدی کس نیست که به ما داده شده باشه. ما افغانستان با خون خود کمایی کردیم و با خون خود حفاظت میکنیم. اگر کسی اتو طرحهای احمقانه داره و چند مامور سابقه که ظرفیتشان نما شاگرد نمیگرفتانشان آمدن طرح حکومت موقت میگن دوباره فکر کنن. ښاغلي غنی په ورته وخت کې له طالبانو یو ځل بیا غوښتنه وکړه چې له افغان حکومت سره سولې ته کښېني. طالبان دو انتخاب لري، غواړي چې پاکستان ورنه استازیتوب وکړي او نور ګاونډي هیوادونه، او یا غواړي چې د افغان پیس له ځان استازیتوب وکړي. که غواړي چې ورنه پاکستان نمایندګي وکړي، موږ به پاکستان سره وغږېږو. د سولې ټینګښت، اقتصادي وده، غوره حکومتولي او د افغانستان په کورنیو چارو کې د ګاونډیو هیوادونو د مداخلې پای ته رسول د اشرف غنی د ټاکنیز ټیم شعار دی. ما به معنای واقعي کلمه یک افغانستان درگیر بحران را تحویل گرفتیم. در چهار سال گذشته با تمام مشکلات و چالش هایی که وجود داشت به دست آوردهای مهمی دست یافتیم. دیدگاه ما به طرف دولت به عنوان یک امته غنیمت شده نباشه که بین خود تقسیم کنیم، بلکه یک حکومت پاسخگو، شفاف، قاطع و کارا بسازیم. ای از معامله ما. در پداس حال که در چینن شایده محمد عبدالی او نور رحمان لیوال هم در تکنو پا خپلوا کمیسیون که خپل نمونه در کاندیدانو پا توگا ثبت کرل. نن یک شنبه در نوم ثبتوانی وروسته ورځ ده او در تکنو کمیسیون ویلی چه در بهیر نور نغزاول کیگی. ډاکټر عبدالله عبدالله د هم پالنی او ثبات د ټاکنیز ټیکټ په نوم ولسمشریزو ټاکنو ته نوملیکنه وکړه. عبدالله وایي چې د جمعیت اسلامي له اړخه ولسمشریزو ټاکنو ته ولاړ دی. دی وایي که بریالی شي اجرایه ریاست او دوه مرستیالان به ولري. عبدالله عبدالله د عبدالرشید دوستم په رهبرۍ د جنبش اسلامي او د کریم خلیلي په رهبرۍ د حزب وحدت اسلامي له ګوندونو دوه مرستیالان ټاکلي. سر له اوسه باورې دی چې ټاکنې به ګټي. عبدالله عبدالله د دریم ځل لپاره په ولسمشریزو ټاکنو کې خپل بخت ازمایي. دا ځل د همپالنې او ثبات د ټکټ سره د ولسمشریزو ټاکنو سیالیو ته د جمعیت اسلامي ګوند له ادرسه داخل شو. رئیس تیم انتخاباتي ما شامل ټکټ انتخاباتي، رئیس اجراییه و معاونین و دو معاون ریاست اجرایی خواهد. د جنبش اسلامي له ګوند عنایت الله بابر فرهمند او حزب وحدت اسلامي له ګوند څخه اسدالله سعادتي د عبدالله عبدالله د لومړي او دویم مرستیال په توګه غوره شوي دي. اطمینان دوباره میټیم اگر برای شفاف مردم
کامیاب شوه هر تیکت انتخاباتی اولش امی تیم دکتر طیب عبدالله خان. آقای خلیلی سره له وسه ډاډه دی چې ټاکنې دوی ګټي. در بین جامعه هزاره شما در خیلی بین اقوام دیگه هم این مسئله است. هر جایی که خلیلی هست او تیم پیروز است. ضرورت است ساختار کنونی نظام و مرجع تصمیم گیری تغییر کند و این خواست همیشگی ما بوده است. عبدالله عبدالله د 2014 کال په ولسمشری ټاکنو کې د ولسمشر غنی سرسخت سیال و چې په پایله کې د ملي یووالي په حکومت کې سره راټول شول. ولسمشری ټاکنو ته د نوملیکنې بهیر د عجیبو او خندونکو خبرو سره مل و. جنرال دوستم د خپلې ټاکنیزې ډلې نوم نه پیژني. عبدالله عبدالله دغه بهیر جالب بولي او ګلبدین حکمتیار د هزارګانو په استازیتوب په دغه بهیر ورګډ شوی. محمد محقق بیا په دغه بهیر کې په ټوکو پیل کړ. دغه راز یونس قانونی هم لا فکر کوي چې د حلیف اتمر سره نه بلکې له پخواني ولسمشر سره ولاړ دی. ښایي زیاتره فکر وکړي چې ټاکنې یو بشپړ سیاسي او زیږ بهیر دی، خو کله ناکله دغه بهیر کې داسې چارې کیږي چې خلک خندوي. تنزونه، ټوکې، لفظي تیروتنې هغه څه دي چې د راروانو ولسمشریزو ټاکنو ته یې تنزی تومنه ورکړې ده. جنرال عبدالرشید دوستم د خپل ټاکنیز ټیم نوم نه پیژني. اسمت کردی او اشمت خو اسمت اشمت کلش یک چه ده داد کردی هست. عبدالله عبدالله بیا وایي چې تر ټولو ورته جالبه دا ده چې په وینا یې د حزب اسلامي رهبر ګلبدین حکمتیار ولسمشریزو ټاکنو ته نوملیکنه کړې. یک چیزی که واقعا جالب توجه بود بیشتر و از او استقبال میکنیم، شرکت یکی از چهره هایی که 5 سال قبل در سنگر جنگ میکرد با مردم افغانستان امروز دیروز مدیدم صحنه را که امضا کردن. دا چه د ګلبدین حکمتیار په ټاکنیز ټیکټ کې ولې هزاره استازی نشته؟ ما از قوم هزاره در تیم خود نمایندګي میکنم. محمد یونس قانونی بیا له هم نه پوهیږي چې له حنیف اتمر سره ټاکنو ته ولاړ دی او کله پخوانی ولسمشر حامد کرزی سره. دوام صحبت های جناب کرزی سه باور ما ایست که اتمر شده. محمد محقق بیا په دغه بهیر کې خپلې ټوکې کوي. یکیش گفت بسم الله الرحمن الرحیم و شمس و ضحاها، طرف مولای دیگه سعی کرد گفت و القمر اذا طلاها. ای آم چپنکی دید که ما خو میمونم، گفت برو از نم از پشت از موهاها. بلی خواه حکیم تورسن چې ولسمشریز و ټاکنو ته ولاړ دی په ټولنیزو شبکو کې پرې سرگرمی جوړه شوې ده. آریانا نیوز ترې وپوښتل چې که ولسمشر شي اشرف غنی او عبدالله ته کومې دندې ورکوي؟ هر دویشانه نه آقای عبدالله رن و هم آقای غنی رو ولاگ نار شاگردای چای نکی پزم بگیرم. په ټولنیزو رسنیو کې تنزیه ټکټونه هم کم نه دي. د آغا صاحب تایمنی له ټاکنیز ټکټ نه نیولې بیا د ملا لنډي تر ټاکنیز ټکټ پورې نور دې ته ورته جالب ټکټونه هم ښکته پورته کیږي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد یو ځل بیا وسلوال طالبانو ته ګواښ کړی چې په وینا یې سوله ونه کړي امریکا به ورسره جګړې ته دوام ورکړي. پاکستاني رسنۍ وایي چې د دغه هیواد له چارواکو سره د خلیلزاد لیده کاته پای ته رسېدلي او له وسلوالو طالبانو سره خبرو ته په تمه دی. اجرایه رئیس وایي د وسلوالو طالبانو د سولې د خبرو د ګډوډولو مسؤلیت ته اوږه ورکړې ده. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد له پاکستاني چارواکو سره لیدنې کتنې بشپړې کړې او د وسلوالو طالبانو د پلاوي سره خبرو ته په تمه دی. وسلوالو طالبانو په اسلام آباد کې له زلمی خلیلزاد سره خبرې رد کړې دي. زلمی خلیلزاد په خپل ټویټر لیکلي چې که طالبان په جګړه ټینګار کوي امریکا به ورسره وجنګیږي. د سولې لپاره تیار یو او د افغان ښکېلو خواوو ټولې هغه اندېښنې باید په پام کې ونیول شي چې د خلکو د خپلواکۍ او حاکمیت په هکله یې لري. دغه راز د سیمې د هېوادونو د ګټو ملاتړ هم پکار دی. موږ په سوله ټینګار کوو خو د اړتیا په وخت کې به د سولې لپاره جګړه هم وکړو. طبعا مشکلات هم
در این عرصه وجود داشته، ما بازم به صورت مطلق گفته میتونم که طالب ها مسئولیت برهم زدن فرصت بر صلح به عهده گرفتن. طالبان ولی نغواری پا اسلام آباد که لزلمی خلیل زد سره و گوری دا پختنمو پا پاکستان که تا طالبانو تا واکمنه سفیر عبدالسلام زیف مخیطکی خودا دا غوی سر پر مختق مطلب دی دا امریکان سر چکم مشکل دی پا آقی که باید پر مختق وسی و اتمنان پاکی راست گفتگاه ها یا لدل دا خلیل زد امریکان سر تروس پوری هیچ پر مختق پاکی ندی سوی. د سولی علی شورا هم وای چې د انصاف بهر ته چې وسلوال طالبان لیوی مخی د افغان سولی په حق له امریکا سره په خبرو ټینګار کوي. آنچه که طالبان میگن من هست یک گروه، من هست یک قشر که گویا امریکا یا با او وارد مذاکره شوند، روی تمام موارد، روی تقدیر ملت به امرای زوا صحبت بکنن، من فکر میکنم که او از انصاف هم دور است، از حقیقت هم دور است. و سیوازی امریکا تا افغان سوری پا حکلا بشپڑا واکمنن نشی بلل کدائی، بلکه روسیا و دا سیمیه ودونا پا زنگری توگا پاکستان و ایران پا دغا برخه که تر پا خواه دیر فعال بلل کیگی. د سولې لپاره هڅې پیل شوي دي. د جدي غونډه او د افغان سولې لپاره د امریکا، اروپا، روسیې او د سیمې د هیوادونو لیوالتیا دې ته هیلې پیدا کړي چې په افغانستان کې به سوله ټینګه شي. د وسلوالو طالبانو استازو او زلمی خلیلزاد درې ځله مخامخ خبرې کړي، خو د څلورم پړاو خبرو کې وسلوالو طالبانو له ګډون څخه ځکه انکار کړی چې په باور یې امریکا په ټاکل شویو موضوعاتو خبرې نه کوي، بلکې په اجندا کې نوي موضوعات شاملوي. پاریانا نیوز که خبرونه دوام لري، خو پاریانا کې یوه لنډه دمه. د لوګر د والی په موټر بم برید د والی اته امنیتي سرتیری وژل. په دغه برید کې چې د کابل لوګر په لاره په محمد اغې ولسوالۍ کې د لوګر د والی او ملي امنیت د رئیس په کاروان شوی لس پولیس چبیر شوي دي. د لوګر امنیتي مسؤلین وایي د لوګر والی محمد انور ایساقزي او د ملي امنیت رئیس ته چې له کابل لوګر ته روان و زیان نه دی رسېدلی. نور حال فرید الله احمد زی ورکوي. د یک شنبه په سهار لس بجې د کابل گردیس په لوی لاره د محمد اغې ولسوالۍ په سپیدڅنګ سیمه کې هغه مهال د لوګر د والی محمد انور ساقزي د موټرو په کاروان موټر بم برید وشو چې والی او د لوګر د ملي امنیت رئیس له کابل نه لوګر ته پر لاره وو. د لوګر امنیتي مسؤلین وایي په دې موټر بم برید کې څلور د والی ساتونکي، درې پولیس او یو د ملي امنیت سرتیری ژوند له لاسه ورکړی او لس پولیس ټپیان شوي دي. د لوګر امنی قومندانی وایي والی او د امنیت رئیس له برید روغ وتلی. نن د لوګر ولایت قدرمن والی صاحب همداراز د ملي امنیت رئیس چې کور ته تللي وو، له کور څخه یعنی کابل ولایت څخه راتلل خپل رسمي دندې ته، د لوګر او د کابل اړوند یو دروازه ورته ویل کېږي سفیدڅنګ په سیمه، په دغه سیمه کې د دوی په کتار باندې یو موټر بم چاودنه وشوه چې خوشبختانه خپله والی صاحب او د ملي امنیت رئیس صاحب ته کوم زیان نه دی راوښتی. په ډېر خواشینۍ سره باید ووایو زموږ یو تعداد سربازان، د ملي امنیت او د والی صاحب کارکان، همداراز ملي پولیس چې په هغه سیمه کې توظیف ول او هلته یې پوسته درلوده، دوی ته مرګ ژوبله وختي اته نفره شهیدان لرو، همداراز لس نفره نور ټپیان لرو. وسلوالو طالبانو د یادې پیښې مسؤلیت پر غاړه اخیستی او وایي چې په دې موټر بم برید کې یې سرتیرو ته مرګ ژوبله اړولې. اوس هم پام کړئ څو لنډو بهرنیو پیښو ته. د امریکا هوایي ځواکونه په سومالیا کې د الشباب ترهګرې ډلې 250 غړي په یو هوایي برید کې وژلي دي. په افریقا کې د امریکا پوځي قومندانۍ په یو بیان کې ویلي چې دا برید په سومالیا پوځیانو د الشباب ډلې د یوې لویې حملې په غچ کې کړی دی. تر هوایي برید وروسته په اخیستل شوي عکسونو کې ښکاري چې یوه لویه لارۍ سوځېدلې ده او د ګڼو کسانو مړي شاوخوا پراته دي. د الشباب لسګونه غړي داسې وخت د امریکا په هوایي برید کې ووژل شول چې دې ډلې څلور ورځې مخکې د کینیا په پلازمینه نایروبي کې په یو هوټل کې 21 کسان په ډزو ووژل. الشباب ډله چې له القاعده سره اړیکې لري په یو شمیر افریقایي هیوادونو کې د ترهګریزو فعالیتونو مسؤوله بلل کیږي. د امریکا سمندري ځواک وایي د دغه هیواد جنگي بیړۍ یو آیس ډونالډ کوک په اوبو کې د امنیتي عملیاتو او په تور سمندر کې د ناټو له نورو متحدانو سره د دې سیمې د ثبات د ډېرولو لپاره د تور سمندرګي لور ته روانه ده.
د امریکا سمندري ځواک په خبر پانه کې ویلي دا بیړۍ چې تور سمندرګي کې روانه ده پرون شنبه د ترکیې له دار دانیل تنګي تیره شوه. په خبر پانه کې ویل شوي چې د امریکا سمندري ځواک له نړیوال قانون او مونټریکس له کنوانسیون سره سم په تور سمندرګي کې عملیات کوي. په خبر پانه کې نه دي ویل شوي چې یو آیس آیس ډانلډ کوک بیړۍ به کله تور سمندرګي ته ورسیږي. اقتصادی خبرونو ته افغان بیسیم مخابراتی شرکت د کور څراغ په نوم نوی سیستم فعال کړ. افغان بیسیم دغه پروګرام له لارې خلکو ته د لمریزې برېښنا تختی یا سولر په قسط ویشي. حکومتي چارواکي د افغان بیسیم شرکت دغه پروګرام ګټور بولي. افغان بیسیم مخابراتی شرکت خلکو ته د سولری یا لمریز برېښنا اسانتیاوې برابروي. افغان بیسیم په خلکو سولر ویشي او پیسې په څو پړاوونو کې د موبایل له لارې تحویلیږي. د اوبو او انرژي وزارت مسؤلین وایي چې برېښنا ته د خلکو په لاسرسي کې به د افغان بیسیم دغه پروګرام ګټور تمام شي. جای دارد تشکری کنم از افغان بیسیم. خوشحال هستم که روزی به افتتاح افغان بیسیم حضور داشتم. امروز افتتاح پیس یوگوی افغان بیسیم حضور دارم. استفاده از تکنولوژی، استفاده از منابع بشری، استفاده از ظرفیت‌های سکتور خصوصی میتونه افغانستان به سرعت به طرف خودکفایی انرژتیکی برسانه. د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزارت مسؤلین وایي چې دغه پروګرام باید په تولیدي برخو کې هم خلکو ته د برېښنا زمینه برابره کړي. ما تمرکز داریم که از طریق برق با برنامه‌های اقتصادی و برنامه‌های تولیدی که با تولیدات زراعتی وصل شوه ما برق نه تنها برای روشنی بلکه به خاطر اقتصاد هم استفاده کنیم. تر دې مخکې باید پاور د گازو څخه د برېښنا د تولید پروژه پیل کړه چې د برېښنا شرکت د مسؤلینو له تاوده هرکلی سره مخامخ شوه. همچنین از بیاد گروپ که پروگرام انرژی بیاد انرژی را اولین کمپانی بودن که باز د سیستم پروژه تولید انرژی برق از گاز سرمایه گذاری کردن و امیدوار هستیم بسیار زود در هفته یا در روز آینده شپمنت انتقال توربینه گاز باید انرژی هم حرکت کنه برای طرف شبرغان بخیر. افغانستان په اوس وخت کې د اړتیا وړ برېښنا د مرکزی آسیا له هیوادونو پیری. خلک وایي چې حکومت باید په کور دننه د برېښنا بندونه جوړ کړي او خپلې اوبه مدیریت کړي. اوس هم د یو شمېر بهرني اسعارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت یو امریکایی ډالر 15 اویا افغانۍ 30 پوله، یو یورو 15 اتیا افغانۍ اویا پوله، د اماراتو یو درهم 40 افغانۍ 15 څلوېښت پوله. زر ایراني تومنه 6 افغانۍ 90 پوله، زر پاکستاني کلدر 56 دېرش افغانۍ او زر هندي کلدر 1.6 افغانۍ. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. سبا ته په کابل کې اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 2، ټیټه منفي 8. هرات اسمان ځای ځای وریځ دی، تودوخه لوړه درجه 9، ټیټه منفي 2. مزار شریف هم اسمان ځای ځای وریځ دی، تودوخه لوړه درجه 15، ټیټه منفي 1. جلال آباد اسمان ځای ځای وریځ دی، تودوخه لوړه درجه 15، ټیټه 3. کندهار اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 10، ټیټه 0. او غزنی هم اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 3، ټیټه 0. په اړینه کې متردید هم لپاره تاسو مننه.